السلام علیکم ملګرو. حسن علي په پی اس ال کې یو غټ ریکارډ په خپل نوم باندې کو. د پی اس ال په تاریخ کې حسن علي ټول نه زیات وکټي اغشتلو والا بالر جوړ شو. جی چونکه تیر شوی سو کاله د حسن علي ډیر خراب فارم روانو، خو په دې پی اس ال کې حسن علي مکمل ریدم کې دی، مکمل ریدم سره بالنګ کوي. کراچي کینګ سره په ټیم کې شامل دی. کراچي کینګ د پاره په خپل بالنګ د پاره په خپل بالنګ په وجه باندې کراچي کینګ ته ډیر زیات میچز وګټل. راځو جی حسن علي چې کوم ریکارډ جوړ پاغه باندې خبره کو. جی د حسن علي د پی اس ال په تاریخ کې لیډینګ وکټ ټیکر کلاړي جوړ شو، لیډینګ وکټ ټیکر بالر جوړ شو. حسن علي ټول نه زیات وکټي د پی اس ال په تاریخ کې اغشتلو والا فاست بالر جوړ شو. جی دینه مخکې په دې ریکارډ کې شامل چې کومو د پاکستان فاست بالر وهاب ریاض، اوس د وهاب ریاض نه دغه پوزیشن حسن علي وشتو. حسن علي ټوټل 115 وکټي اغشتلې دي. ورپسې په دې ریکارډ کې په دویم نمبر وهاب ریاض دی چې 113 وکټو سره هغه په دې لیست کې سره فهرست دی. ورپسې بیا شاهین افریدي د شاهین افریدي 108 وکټ سره په دریم نمبر پوزیشن باندې بورجمان دی. ورپسې بیا شاداب خان دی 97 وکټ شاداب خان ایشتلی دي. اور بیا هغه نه پس فهیم اشرف دی چې 79 وکټ فهیم اشرف ایشتلی دي. جی دا 15 بالران چې کوم دي د پی اس ال لیډینګ وکټ ټیکرز دي کوم چې تاسو له سکرین باندې ښکاری. جی رومنه په دې لیست کې حسن علي دی، دویم وهاب ریاض چې هغه چونکه هغه د پی اس ال نه ریټایرمنټ الریډي اغشتلی دی. په پی اس ال کې بنور تاسو وهاب ریاض نه ویني. شاهین افریدي سره هم موقع شته چې د حسن علي دا ریکارډ مات کی. شاداب خان سره موقع شته او فهیم اشرف سره مشته. چونکه په دې ریکارډ کې خو فهیم اشرف ډیر زیات ډاون دی، ډیر زیات خطر ځکه 79 وکټ دي د فهیم اشرف. شاهین افریدي ورپسې ور قریب دی. او کچره حسن علي هم په دې فارم کې رواني نو شاهین افریدي خپل ځان سره جوختم نشي پریخه. نو حسن علي په دې پی اس ال کې ډیر خریدم کې د څنګه د ویډیو سٹارټ کې تاسو لموي چې د حسن علي تیر شوی سو کالو داسې پوزیشن ډیر زیات خراب دی، ډیر خراب پرفارمنس په وجه ټیم نه هم بهر شوی وو. خراب پرفارمنس په وجه ټیم نه راغه مکمل چټي شوی د چونکه هغه بیا ریکوري نه ک ټیم ته هغه تر اوسه پورې رانو غو سرفراز سره سرفراز په حسن علي باندې ډیر غټ مطلب اعتبار کولو. حسن علي د شاداب حسن علي د سرفراز په کپتانۍ کې ډیر ښه پرفارمنسز ورکړو. بابر اعظم سره هم په کپتانۍ کې ښه پرفارمنسز او واغې نه پس بابر اعظم سره په کپتانۍ کې د حسن علي پرفارمنس لږ خراب شو. په ون ډے کې هم په ټي 20 کې هم او په ټیسټ فارمیټ کې هم چونکه حسن علي د پاکستان لپاره ون ډے ټي 20 ټیسټ درې وړو او فارمیټس کې گیم کړی دی، خو د خراب پرفارمنس په وجه د پاکستان ټیم نه بهر شوی دی. اوس په پی اس ال کې ډیر خریدم روان دی. 141 142 سپیډ سره بالنګ هم کړی دی، مطلب سپیډ هم ریګین کړی دی، سپیډ هم واپس راغلی دی. خو آیا په دې پی اس ال کې ښه پرفارمنس سره به حسن علي د پاکستان ټیم لا واپسی وکړي کنه؟ د پاکستان ټیم سره همیشه د فاست بالرانو کمې نه وي، خو آیا حسن علي خپل واپسی د دې پی اس ال په پرفارمنس په وجه کول شي کنه؟ دا براتلونکي ټایم کې پته لګي. تاسو هم کمنټ وکړئ آیا تاسو حسن علي د پاکستان ټیم کې دوباره لیدل غواړئ کنه؟ کمنټ لازمي وکړئ.